اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو زروا استودیو داړه تاسو خدمت کې حاضر محمد ندیم یو وار بیا حاضر دی قدرمنو نن زموږ سپیشلی مونږ خو کوشش دی چې په زروا استودیو مونږ ته تاسو آها اهم اهم شخصیات را مخامخ کو چې دا غي کم کارکردګي دا کم د علاقو د خپل ضلع د لپاره کم خدماتي نو هغه د چانه رستو نیوي قدرمنو نننی خپلونه نننی پروګرام کې زموږه سومي فلک ناس ته ام بي اس اف سابقه منستر مونږ سره مل منره قدرمنو یې سره خبرې اترې کو د غي نبرای له د غي کم خدماتي د علاقې د لپاره کړی دي نو هغه هم تاسو ته مخه تک دو نو قدرمنو مونږ سره اوسئ السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې سیاتم خو دې خیر دی شکر دې تاسو خو یو جهان مننه جتا سوم لا ټایم راکو مې رول ناول خو خپل مختصر غونډه پیژنګلو مونږ سره وکي بسم الله الرحمن الرحیم زمانو سومي فلک نیاز دي او نو شهر سره تعلق ساتم او سابقه ایم پی دینه مخ کې ډیسټریکټ ممبرم آی کی پاپولیشن چیر پرسنم او اېکه مختلف چکم داغي سنټر وی ویزټونه بم کول نو هغه ټایم نه مونږ یې لره وته او آی سره سره بس رو رو د خپل سټرګل سٹارټ کړی ها مېم درته وچی تاسو سبق کب نه ویل جی میټریک پوری هوم دلته کې په بو های سکول سره نمون کړی دی او مخ کې چکم اف اف پوری نو بیا مونږه پرایویټ ها جی سیاست تر ته مخیال څنګه رالو جی نن سبق مونږ ګورو چې زنانه ډیر ګران په نن سبا وخت کې معاشره کې زنانه ډیر په مشکله باندې د کور نه بهر خاص کر روزي تاسو ماشاءالله وزارت ایم پی تو با پارټي دا خیال مو څنګه رالو جی سیاست اړه ته څنګه ما تاسو ته وی چې د نمخ کې ز ډیسټریکټ ممبر هم ډیسټریکټ ممبر نمخ کې ز بالکل په کور کې جی او بس د سی وړو پروګرامونو ته خاص کر د سی ان جی اوس پروګرامونو ته به وسلو بس آلته کې خلکو ته بچی کتن او زړه کې دا خیال او چیرې مونږ هم لکور نه باروز او سب وس کیږي سمله خدمات کیږي علاقې د لپاره خلکو د لپاره چاغو کو بس آی کی بیا هسبند شو کو چې یراي ډیسټریکټ ته لپاره اپلای وکړه ماشاءالله زموږ مشرانو مونږ ته غسیټ راکو آی کی ما ډیر کاری سره وکړو ډیسټریکټ ټایم کې مونږ دو تین سالې سره تیر کله کې درمیان کې مونږ صبح ټیکټ مونږ ته ملو شو او خیال د سو چې زمونږه علاقې چې کوم دا خاص کر نو خار خبره کوم کو نو ډیر کم فیمل روزي ځکه چې کور نه راوتو هر انسان ته مشکلات دي او زمونږ زنانه چې کوم دي نو خپل خبره به بار ته نشو رسولې نو ما دا خیال چې را سوق نه سوق پکار دي چیرې اوزی وړاندې شي او بیا تاسو سره چې د فیملی سپورټ نو بیا خو پکاري شي روزي کم ټایم کې چې موږ وو ته ډیسټریکټ خبره بو کو نو هغه ټایم ډیر د سیو د غو چې خپل پکور کوم او کور نه یوړم به وته کو نو مطلب ډیر زیات مشکلات ځکه چې بار چې اوزی نو تر قسم حالات سره مقابله بم کې هر قسم خلکو سره بکینی او ار قسم نظر مقابله بم کې فیمل ته ز اکثر د خبر کوم چې دا یو لوی د غرضی چې ارچانا ځان سمبالول ډیر مشکلات وي مېم څنګه تاسو خبرو کا نو پارٹی خو ډیر وی جی تاسو پی ټی آی څنګه دا پارٹی مخه کو دی اړه تر علی تاسو پی ټی آی زما په خیال واخد د سی پارٹی د چې فیمل ته عزت ورکي زموږ مشران چې مون کله نه یې سره ټچ شویو 2010 نه نو هغه سره زمونږ داسې تعلقات چې مطلب هغه فیملی شان مونږ کاری مطلب مونږ پرویز خان خبرو کو یا عمران خټک یا ورپسې مونږ دا کم صاحب کا ایم پی ایچ ڈی یا بیا لاندې لیول ته چې مطلب راشي تحصیل اسحاق ابراهیم نو آی سره یو داسې زمون ناس ته ولاړه چې لکه غرور خور چې کم عزت انسان ته ورکي یا بچو ته انسان کم عزت ورکي نموږ د خټک صاحب ډیر قدر کوو دا غي ډیر احترام کوو غي مونږ ته کله لور نه کم نه دی کتري او ماشاءالله پرځي کې دا غي فیملی دا غي چې کم زمونږ خاص کر نوخار خبره وکنو چې کم مشران دي نموږ ته ماشاءالله ډیر عزت را کړی دی جی مېم علاقہ باندې تاسو خدمات کوم دا مونږ ګورو چې په سوشل میډیا باندې تاسو ډیر هلي ځلی منډه تړم کتلیم دي او تاسو خپل علاقہ باندې داسې کم غټ خدمات دي چې هغه تاسو کړی وی جی خدمات خو بس دای چې مطلب کدا خبره مونږو کو چې یرا مونږ فندونه لګولې دا غنو هم
ځان لم یو خبره ده بل خبره ده چې اوس کله تاسو ته راتلم نو اسې ما سوچ کول چې را ما کم د سی د غور کې کړی دی چې ما ته بلکه یو شیز وی چې تا ته ټول عمر غ یاد وی جی جی بالکل دی سلیخانی سیټ ته یو کیس شوی او فیمل سره سم مسله شوی و او هغه ټایم کې کرونا سٹارټ و او مونږ ته گروپ کې میسج او شیر دا نو خار کی دي نو لکه تاسو نه څنګه پاتې دي جی جی بالکل نو بیا مونږ مرګرو چې نه خو کرونا د دې کې وتک لک مشکلات دي نه نه وځي کې ما ما آی کی زلاړم دا غي کم کیس او هغه ماشاءالله مونږ ډیر ښه طریقې سره هندل کړو او سپورټ هم ډیر زیات کړو هغه فیمل سره زیاتې شو د دې دغم کړو نو زه چې اسم کړه دغه شم کینم نو ما ذهن ته خیال لازی چیرې رښتیا وکی لکه مطلب ما کې دا نه خیمت او چې زه لاړم او ما وکړل درس یا یو شی چې هغه انسان وي چې را دا یو خوب دی او بس هغه را بيدر شي دغه شي بيدر جي تیر شي جی او اي کې چې اکثر هغه ویډیوز بیا شیر شونو ټول وي چې را دا اوس ته ځین راشي نو دې ته به کرونا لګیدلې دا په او یو دهشت و ير وکړ نه دی هغه ټایم خو ما کله هغه ټایم کې نه نه چلته ماسک ته کړو نه نور تاسو سره دغه کړو پریز ور کې کړو ماشاءالله ما هغه ټایم کې ما ډیر خ چې پیلا ک باندې سومرم دغه هغه دوران کې لکشان ور کې دغه رزي دي خیش کو سیټ ته یو مشومي سر زیاتې شوی جی جی نو هغه ټایم کې مونږ زال ته کې ما وزټ کړو جی جی حالکه ما سر چې کوم غنران دي ما ته بغي مو وی چې را میډم تاسو زی خو لکه دي دي شي سر احتیاط کوي جی کدی بلې فیمل خبرو کو نو چې کله هغه ویډیو زمونږ ډیسټریکټ ممبرانو کتنو اخیره کې زاغی چراتلم نو داغی مور بیوی دا سی داغه وسی اپ جڑا شنو ما غزان ترا جوخته ک حجی نو ماتی چې لکه دا خو اوغی ما خیال له کرونا مریضانو ورکی نو ماتی چوس خو بتا سو ته لګی دلی لګی تری ماتی چې پدی باندې وی کنه نو بس کم شی زلا سیټ نه وی بالکل بس خو لیکل شی وی او نا ماړل دا سن راځي چې را دی شی زنه او مات ته دا کی نو دغه شی زنه ما دا یو سو کیسونه چې ما ډیر بغیر یې او بغیر لکه خدمت سپورټ نه بغیر نکړي ماشاءالله دا ډیره ګټه خبره ده جی مېم سنگ تاسو خبرو کې چې تاسو خپل حل زلو کې او ډیر خدمات دا راته وې چې انسان دی په ژوند کې مشکلات هم راځي هر قسم مراحل مخه ته راځي تاسو په ژوند کې ادا سي کم یو یادګاری لمحي تاسو ته یاد شي هغه ستونزې تاسو ته مخامخ راغلي چې د سیاست تر راتلې کم ادا سي وخت دی بس ستاسو خبره چې هر قسم حالات راځي بس یو خدای چې بار کله وته نو زه چې کله وتم نو هغه ټایم کې زکه چې ما پر مخول نو کتل چې یره خزه بداسي ګرځي او مطلب دا نه بچا د پاره आवाज چته یا بس خبره کوي یا سبي خو زه زیات تر فلکنیس د غزه کوم چې هغه ماته یو خدمت را کړو د ډیسټریکټ ټیم کې هم داسې صدغو نو دوی به زه سپورټ کولم نو یو لمخه دا سیوا چې مونږ کله ډیسټریکټ ټیم کې کله مونږ خلف ته تلو نو خلف خال کې زما خپل د سی حالاتو چې ما کله زه خالته وردن کین چې مو کو ته خال ډیر مطلب میل نه فیمل کمې به خیر میل ډیر زیاتو چې زه بدن نشم زه بیا را بار شم تو درې زلزدا سمه بیا د ایمات د کرا کچې نه دا ورزه دا خو مطلب ته مونږ رو وست احساس وغه جون سر تړلې یو سیستم یو کار شروع شو جی نو دغه لمخه چې د نو ما ته ډیره یادېږي بل دا چې ما کلل تر سوکت نو ما چې نه یره وکیل ک مونږ ته راوتل پکار دي ځکه ټیم ټیم سره انسان زکړم کوي او ټیم ټیم سره حالات تم ګوري نو بزغه شي زونه سو حالات مطابق جی لکه چلی ده فکر بالکل حالات مطابق جی منه جی مزه تاسو ته جی سلوټ کوم چې ماشاءالله تاسو هسبند ډیر دلیر دی بهادر دی ماشاءالله چې دغه سپورټ تاسو سره په هر ماز باندې دی مېم په خیره باندې مو کتونکو ته څه پیغام دي څه میسج دي ایز ای زنانه هغه خویان دوته چې هغه نن سپا معاشره کې مونږ ګورو چې هغه ډېر ستونزې سره مخامخ دي د کور نه هم بهر خاص کر پښتنو کې تاسو هغه خلکو لپاره هغه زنانو لپاره هغه رونو لپاره چې څوک سختیانې کوي او خپل خویان دي بهر نه پرې تعلیم ته یا داسې په اندیرو کې دي اې تاسو خپل طرف څه پیغام زه خو بدا یو میسج رسول غواړم ټولو ماغه رونو خویان دوته چې
زه خو چې وګورم نو چرته کم اوس هغه خلک دي چې د تعلیم سیر ته خپلې زنانه نه پرېږدي، ځکه چې اوس ډېر مونږ خلک وینو ډېر ایډوانس سیستم شروع دی، نو ماشاءالله په هره علاقه کې تعلیم ډېر عام شوی دی. که مونږ وګورو نو ماشاءالله زمونږ پارټي دا یو دغه شروع کړی دی زمونږ تعلیم ښه والی سره. نو او بله خبره دا چې زنانو ته راوتل پکار دي، او په علاقو کې ډېرې داسې زنانه شته چې چا ته څه مشکلات دي نو هغه یو بل سره شیر کولی شي. مخکې به خبرې دا وې چې یاره مونږ به یو بل ته خپله خبره نه شو شیر کولی، نو راوتل پکار دي، سختیا نه ده پکار، او خاص کر تعلیم تعلیم پکار دی، ځکه چې مخکې چې کم زمونږ ټایم را روان دی نو بغیر ایجوکیشن نه ټایم تیرول ډېر مشکل وي. او کم رونا مطلب دا سختیا کوي چې یاره زمونږ زنانه دی نه دغه کی، نو زه وایم چې اعتماد پکاري. جی جی ټول نغټه خبره د خپل فیملی اعتماد پکاري چې هغه ستا سری کنه نو ته په هر حالات سره ته مقابله کولی شي، او چې نه اعتماد نی نو که هغه ته ډېر همداسې یو سیف ځای کې ناستې نو جی جی بیا مسائل زیات دي. میم موږ ګورو چې د مخکې 2013 نه مخکې ګورمنټونه هم تیر شو، ستاسو دا اته نه کاله تیر شو چې څه چینجنګ راله، څه خدماتو شو دی علاقو؟ نو کارونو حوالې سره موږ وګورو نو که هغه کوېسچن تاسو یو ماشوم نه موکي نو هغه ټولو ته خکلوخ کاری چې 66 سال دی نورو کمی پارټیانې وي هغه حکومتونه تیر کړي دي. جی جی هغه ټیم دغه د مراوشتي شي او اوس والا سیستم د مونږ ګوري که هغه مونږ هیلت حوالې سره مونږ لاړ شو نو اول به زه اکثر چې خپل هر چا سره زما پروګرام انټرویو نو زه د پبو هاسپټل مثال اکثر ورکوم، ځکه چې دا زموږ مخې ته خلک وي نه یو زنده مثال دی. نو مونږ کدی کې وګورو نو ځکه چې یو فیمیل د فیمیل حوالې سره به خبره کوو چې مونږ به کله زموږ زنانه به ډیلیوري کیسز به نو دلته کې به اکثر وي چې ریفر ټو پېښور. پېښور جی بالکل. او کبیا به کیس کله زموږ دلته کېدو نو زما خیال دی 10-15 هزار خو به لازم لګی دی، ځکه چې دا مونږ غریب خلکو دپاره ډېر یو زیات قیمت دی. نو که مونږ اوس کله لاړ شو نو زه چې چېرته هم لاړه شم نو داسې څه مسایل دي چا نو زه به ته اکثر د هاسپټل دغه ورکوم، ځکه چې مونږ اوس کله زنانه لاړ شي د 1000-2000 نه زیات دغې پیسې نه لګي، ښه طریقې سره د هغې ډیلیوري وشي، ښه پاک سا هغې د خپل کورونو ته خپل ماشوم ځان سره دغه کولی شي. ښه که بیا مونږ وګورو تعلیم حوالې سره ایجوکیشن حوالې سره مونږ خبره وکړو، زمونږ خپل کلی به خبرو کو چې ابله ورځم زه خپل کلی ته لاړم نو ما خبره کوله چې ځکه زه به دا غزي مثال ورکوم چې کوم ما مخامخ یې کنه، نو مونږ به ټیچران به کلو نو ما به دیتی چې ټیچران به یو ټیچر به چرالو نو چې دویم به راتلو نو بل به وي چې مونږ واشروم اټین کوو نو چې دی په بانه بلاړه نو اکثر به بزغیب بشو، ماشومان به پلارو کوڅو کې ګرځېده چا به تپوس نه کولو، کلاس فور پته به نه لګېده، چوکیدار پته به مطلب نه لګېده چې شته یا نشته. اوس که مونږ وګورو زموږ ټیچران باقي د دې ښه طریقې سره ډیوټي لګي، سار دغې کم ټایم 7-8 بجې سکول سټارټ کېږي راځي، بیا کم ټایم د سکول چټي وي هغه ایزي، چټیانې ډېرې کمې وي، کدا سي نور پړای سيټ تم دغه کو نو زمونږ ماشومان خو خیر پرایویټ سکولونو کې دي، خو کاغي سبق تم مونږ پړای ته وګورو او بیا مونږ کم سرکاري سکول دغه ته وګورو نو ډیر خشته مطلب اوم سیم یو چپټري دغه یو بوکس وی دغه دغه بیا مونږ طریقیاتی کارونو ته مونږ وګورو دغه لارو کوڅو مونږ خبرو کو که مونږ هر کلی ته لاړ شو نو چرته کم داسې لارې کوڅې وي چې هغه طریقیاتی کم دغې نه نو پاتې شوي، که هینډ پمپ په حوالې سره مونږ خبرو کو نو اکثر مونږ وګورو چې په لارو کوڅو کې هم لګېدلي، که هغه زما اکثر دا دغې ځکه چې فیمیل خبره ده نو مونږ ته هغه عمره فنډ نه ملاوي، خو زما خپل دا یو شوق دی او چې یاره زه خپل علاقې دپاره او خاص کر پی کې 65 دپاره زما کوشش چې زه چرته نه چرته څه نه سره وړم.
نو مونږ ز بذات خود ز کاغه چرته داسي چې یرا هند پمپ شوی نو ز ته پوس کوم دا چرته نه شوی کاغه چرته انجیو سیټ نه شوی نو ممزاغي ته پوس کوم چې را دا چرته ده دا سوک کمی طریقې سره برازي سنگ به سنگ بنینو مونږ غ دغه کو او د فیمل حوالے سره دا کو چې یرا ما په خپل دور کې سلی ماشينانو اوم ور کړی دي دا نه فیم ډیر فیمل ته مطلب 40 50 ته خو به دغه شی نو ای باندې غی خپل یو مطلب کار کسب روان کړی دی چې زمانه سومرم کې دی شی نو ما اوسم دا کوشش چې را ز چرته نه چرته سنا س خپل علاقې د پاره وروړم نو کوم بیا بجلی ته وګورو نو اول با په کلی کې با یو ټرانسفورمر او چې هغه بم لوډ به پی کله د ګرمیان سٹارټ کړي لوډ به پی ځکه ذخیره د ار کور کې اوس ایسی غانی نو لوډ به پی زیات شو نو هغه به خراب شو نو د بل به بیا پته نه لګی د دوه درې ورځې پس یا میاش په مرکو لګی د غریب خلک به بس همدا سي لغړې ده اوس چې د ار چې په پینځل لسم کورنی نو پښپاړسم به ټرانسفورمر لګیدلې وي ټرانسفورمر لګیدلې بل دا کا خراب شي کنه نو اول به زمونږ ایم پی ایز زده خان صاحب شکریا په دې ادا کوم چې هغه مونږ خلکو سره دون اویرنس ورته ورکو چې هغه خپل تپوس کولی شي نو نمبر به اول زمونږ مشران بچ کوم ایم پی ایز چې کوم تیر شي وي دي نو هغه به نمبر باندې چا برابر نه کیده اوس کستا معمولی مطلب کاغذ ټرانسفورمر خبر روانه مونږ کا دغه شي مونږ ډایرکټ اختیار ورکړی دی جی ډایرکټ تپوس کولی شو ارچا سره مونږ رابطه ساتلی شو بالکل سویګیس حواله سره به مونږ وو یو نو کوم داسې دغه دي چې علاقې به چې هغه کې به سوج نه بپاتې یا خدای چې لکه مطلب ایته لارې پخېږي نو ای وجه نه پاتې شي نو عمران خټک صاحب مونږ یې کې ډیر زیات شکریا ادا کوو چې اغه نو خار کې په اره کونه کې زمونږ سویګیس وته دغه شوی دی د دې یو خبره ده چې کله زمونږ حکومت دا ختم شو او کله پی ڈی ایم سٹارټ شونه اوس کو تاسو ګورئ نو کدا ګیس دغه تو ګورم که سار سکولونه ته ماشومان زینو اغي به بغیر ناشتي وزي ک بجلی ته وګورو نو لکه بجلی نه وی زه خپلم اوس چې راپاسې دم نو ما کور خبره کوله چې ما دې ته وی چې یاره زموږ ماشومان بغیر ناشتي دي چې ساره ګیس نی نو کوم خلکو چې وسین واغې به وته سلندر یو لګي دغه سناسه سیستم به ته برابر کې خپل کار به پیروان کی نو کدی لکه مطلب دا زموږ ټایم ختم شو د دې ټایم بیا رالو نو کتا سو بیا نور دغه ته وګوري یوټیلیټی سٹورونو سوداګانو ته وګوري کغه وړ دي چینی دي غوړي دي دې ته وګوري غریب ته وسنه وته ده جی بالکل که تاسو د بجلی بلونو ته وګورئ د ګیس بلونو ته ستم تاسو وګورئ چې کله نه د دې دا ټایم سٹارټ شوی دی دغه نه یو د یو غوینه چې افت په دنیا راغله دی یو افت راوسته دی ډیره مهرباني میډم تاسو موږ خپل قیمتي وخت راکو الله خوشاله کا قدرمنو دا پروګرام په اختتام کې اوسو خبرې خپل شریکه کم چې څنګه مېم خبرو کې چې ماشاءالله د سره د هزمن هر ځای کې سپورټ ته هر معاش کې په هر مشکل وخت کې نو زما خصوصي اغه رونو ته دا خواسته چې څوک چې هزبن وي دا چا رونه وي چې اس سپورټي چې اس سپورټي سپورټ وکړي دن سبا معاشره داسې وخت داسې چې تعلیم نه وخت تیرول ډیر مشکل دي چې تعلیم نه په کم کور کې الته رانا نه الته جهالیت دي او الته پوه نه پوخه موږ ته تعلیم یوازې دا نه چې انسان ته نوکری ملو شي هغه ته ښه روزګار ملو شي تعلیم موږ ته ښه لار ښه تربیت ښه خر اړه ښه خ کار کسب خی او خناسته پاسته خی قدر من امید لرم چې نننی پروگرام مستا سو خوشی وي کوشش وکړو چې ان شاء الله بل پروگرام کې یو نوی چهره نه فیس ستا سوړان دی راولو علم خوشاله آباد او بریالي ساته د الله پامه